بسم الله الرحمن الرحیم. صرف یو خبره زړه مسئله کې کوم بیا دفن کوم. دیو فرمایل چې ما ته به یو حواله د معیت ذاتی بلا کیف و نفی باندې ښه. نو که چېرته ما تاسو ته حوالې د معیت ذاتی بلا کیف په نفی باندې وخلم بیا پیمانه خدایه تا دا دا ویډیو لګیا را کته لفظ د علماء دیوبند کی ویلی نو زبې منم ما بار بار نه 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 د پیسل نه سیات لري زب بر نه بری لی وی نه ب پنی پری وی نه ب واجی حاجه زب تا ته بیا خه مخه حواله برتا د معیت ذاتی بلا کیف حواله بز تاسو ته ان شاء الله خه د متکلمین قدما خو سره شو خپل خبره تا ما خور ور خپل دا ولي کلا تاسو دی الله تعالی په دوه جانو خوشاله کی استاسو کار دی د دې ځوانانو چې خبرې ډېری کوي او مقصد ته نه راځي تا نه یادم ته مخه پکې اکبر علی ته وي چې خبرې ډېری کوي خو زما طریقه په مانځه کې دی غلام فرید مولوی صاحب چې دلته چا ټوپې نه په سر کړې نو زما خاخه طرف ته واړو ملکه ټوپې په سر کړې او چې دلته چا نه په سر کړې نو مخه غلطه واړو ملکه ټوپې په سر کړې نو تا ته ویم خو چې چا ته ویم هغه خو په پیښو کنه چې چا ته ویم خو خبره مې بهر خلک اکبر علی ته کوله چې ستاسو د لکانو کار داری چې تاسو تور اته شه مقصد ما خپل دا ولي کړی دا بس دا خپل باقی ټیم ورکوم دوی لا دا وته دې لیکه ته لیکه بسم الله زما دا وره خان زما دا نمبر دا نمبر زما په داوا کړی اکبر علی استاد ګوره لیکه دا ولي کا بسم الله الرحمن الرحیم تمام دې سره کوم څه لیکي تاسو ته وایي خوارق چې د اولیاء د لاس نه صادریږي دا په دوه قسم دي یو په نوم د تصرف سره او بل په نوم د کرامت سره لفظ د تصرف د متکلمین قدما په کتابونو کې موجود نه دي و لفظ د تصرف د اکابرین و دیوبند په کتابونو کې متعدد ځایونه موجود دي په لفظ د تصرف د اولیاء او د متکلمینو په کلام کې موجود نشته دا د صوفیو په کلام کې خصوصا د دیوبندی صوفیو په کلام کې موجود دي بیا تصرفات د اختیاری دي لکه څنګه چې د حضرت تانوی صاحب د متعدد کلاماتو نه پته لګي پاتې شو کرامت نو کرامت دا په درې قسمه دي متقدمین متکلمین کرامت دوه قسمه ته تقسیمه ای اختیار او غیر اختیار نه متقدمین متکلمین کرامت دو قسمت تقسیمه اختیار او غیر اختیار او علماء دیوبند کرامت دری قسمت تقسیمه زما هم دا رائے دا او دا تحقیق دی چې کرامت دری قسمت تقسیم دی یو هغه چې علم او قصد دواړه پکې او قصد نه مراد اختیار دی دویم هغه چې علم پکې وي او قصد پکې نه وي او دریم هغه چې نه علم وي او نه قصد وي دا زما داوا ده بغیر د قیل او قال او بغیر د کړو ته پروت معجزه زما را امام مخ کې نه ویلې دي چې زه د هغه د غیر اختیاري قائل یم ما مخ کې ویلې دي معجزه غیر اختیاري ده د څه حکم دې ته حکم نه لیکي د څه حکم ته ما ته وایې کړه دې تفصیل بول کړي چې څوک دې هغه سو نه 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 مولي شه د تفسیر زه حق شی لیکم چې کوم شی ما ته د خپل تحقیق نه ظاهریږي د کرامت منکر کافر دی ٹھیک شو کرامت منکر کافر دی د مطلق کرامت اوس ما یو شی نه دی لیدلی چې اکابرین دی وبنوي چې څوک د دین انکار کینو دا غټ فاسق او دجال دی نو زه پاغي باندې به حکم د خپل اکابرین او د کلام د لاندې لګاو مې تقسیم لیدلی حکم مې نه دی لیدلی د کرامت متعلق حکم داري ته متقدمین او اشاعر او د ماتوریدیان او د ټول رائے دار چې من انکر الکرامت څوک چې انکار د کرامت کوي نو که د نصوص په دایره کې کینو کافر دی او که د واقعیاتونه کینو بیا بدعت راغلي دي لکه معتزله چې راغلي دي او د تقسیم نه د انکار حکم مان دي لري والد او تاسو چې کوم څه دغه حکم ملکي چې حکم دغه نه ده دا داو ما تر صحیح ده چې دا داو ما تر راکې دا داو کې ما تر راکې
مستقبل ولیکا سید جی سب بسم الله الرحمن الرحیم سید بسم الله الرحمن الرحیم پیر سے اول نمبر خبر دا وکلا ما اول پا مخ کی خپل کلیپ کی ویلا چې رزما کی د پاسه د اسمان د لاندې د علماي دیوبن یو قول په معیت ذاتی بلا کې په نپی باندې سو کم نشي پیش کوله د مولانا تنوی صبر مولانا ما تطبیق هم پیش کوله مولانا تنوی صبر مولانا د بارکی سلی کلی تطبیق پیش کړه تاروز نشته او بره لغه خبر په دې ځخه متکلمینو کې شیګان هم شته په کې بدقیده خلک هم شته هر څوک شته زه بیا زمونږ د پاره پیسل علماي دیوبن دی یقین وکړه پیر سے قسم بالله زمونږ د هر هغه چا په گریوان کې لسونه چولی دي چا چې علماي دیوبن سره اختلاف شروع کړی دی د اختلاف په صورت کې د علماي دیوبند ذات مجروح کوي د علماي دیوبند تحقیقاتو باندې د خلکو اعتماد ختمول غواړي مونږ د هر هغه چا گریوان ته لاس ورچولی دی په معیتي ذاتي بلا کیب باندې دلته خلکو خبرې کولې مونږ د هغوی مقابلې ته راوتي ستاسو هغه وخت کې خبر هم نه و چې تاسو په دې مسله کې دغه رایې لرئ ستاسو رایې ډېره وروسته راغلې دوه کاله وشو دویم نمبر پیر صاحب هغه مونږ ته خبره دعوه راکړله پیر صاحب لیکلی دی خوارق بسم الله الرحمن الرحیم اکابرین دیوبند کې نزدیک کرامات تین قسم ہے خوارق دا اولیاء جی جی کب زیدی جی در کم زین شروع کی گئی جی ما ته وای جی زغ زپ باس کو مخیر ته کم زین جی انا بیا تور لیکل جی جی دی زین دار خوارق تاسو کوم زینه شروع کړی جی تاسو وای زب دا کی تصرف کوم دی تصرف کرامات جی جی زوی زے لگوے بات بات ولے جو اول نمبر تا سولی کلی دی جی دبر لی کلی کبرین دی وبن کین زدی کرامات تین زبر لا جدا خبر دی سر بنوی وز زباغی دا جدا خبر دی جی غوی لیکلی بس خیر ور وران دیکھو خوارق دا اولیاء د لاس نه صادر کیگی په دوه قسمه باندې تصرف کرامت اول نمبر پیر صاحب زمونږ استادو په تصرف کې بحث نشته په کرامت کې بحث دی مولانا تنوی صاحب رحم الله دومره لیکلی مفتی شفیع صاحب رحم الله دومره لیکلی چې تصرفات چې دي هغه خرق عادت نه دي مفتی شفیع صاحب رحم الله دومره پوری لیکلی دی په احکام القرآن کې چې د پر مسلمان کې دلم شرط نه دی کافر نم دا صادرې نه شي زمونږ په تصرفاتو کې بحث نه رې تصرفاتو دا به ختم کو زه پیر صاحب ورته تاسو به خپل ترن کې وایي دویم لفظ د تصرف د متکلمینو قدما او په کتب کې موجود نری دار صوفی کرام خصوصا د دیوبند خر تصرفات اختیاری غیر اختیاری دي لکه تانوی صاحب هغه فرمایي چې الستین په درې قسمه دي اول نمبر پیر صاحب د تاسو په خپل داو کې یو خدای رچ مفتی سید حکیم صاحب مونږ ته ملګرو ترا لیګلې او د مناظرې د پاره داور را لیګلې وا دیو مفتی طلحه صاحب یو بل تور لیګلې وا داوی را لیګلې وا نو تاسو هغه دلته هغه صرف او صرف د کراماتو په حواله سره د تصرفات پغې کې نو نو زه هم که هغه داو مخې ته راوړو پغې باندې مونږ او تاسو مخکې خبره وڅلو ډیر بخوي یو نه نو دا تصرف خو مونږ په دې باندې ستام په دې باندې خر کې عادت نه رې تصرف زمون خوارق عادت کې باست تاسو زمون دا تصرف خر کې عادت په اعتبار د دې سره چې تو ته نفس عبادت او نظر کیو پوری د تصرفاتونه که تاسو هغه ځکه کچرته هر تصرفاتونه که تاسو کرامات مراد اخلي پر سب تاسو خپل نمبر کې به وایي پر سب زه احترام کو بل تاسو پر سب غبالک بریک دوي جی بالک بریک دوي جی تاسو کبا تاسو باندې بریک دوي جی بیا به خوي خو بهر حال زمونږ په تصرف کې باس نه په کرامات کې نو د تصرف والا شیخ بر دي نه ختم کو تصرف ختم کو بیا تاسو ویله په کرامات کې چې بدی کې علماي دیوبند درې قسمونه جوړ کړی دي پیر صاحب زمونږ په نس باندې به درې قسمونه دي یو اختیاري دي بل غیر اختیاري دي نو پیر صاحب یو خدغه سیوی چې هغه داو کې یو مغالطات چې خلک یو بل د غلطولو کوشش کوي مجادله کوي لکه ردی نمخ کی کلام مناظره کی شو یا دین مخ کی نور مناظرو کی شو نو مغالطات یو مونږ بخبل دغه نیو قائل مونږ د مولا امین صاحب درو کاړو رحم الله د ترس قائل یو ک مونږ غیر مقلدینو ما همیشه کوشش کړي مونږ نه ځان خلاصول په دغه مغالطات خو مونږ نه دی پریخي هغه ته نو مونږ نه غواړو چې هغه دل تیو کو اگر چې 25 30 سم راوړي د ضرورت نشته ځکه ما ته بده سخون راکی زبد پیر سے بیا دبیو کوم زبیا دبیر تاسو کول نه غواړم نو مغالطات پیش کول به ان شاء الله ولې ضرورت نه وي البته ک بدی کې بس یو سعادت ابو سو کوم پیر سے چې را تاسو لیکل چې کرامات بعضی اختیاري دي بعضی غیر اختیاري دي دا د متقدمینو جی جی سید جی د علماء دیوبند رائے دا تاسو پرې د علماء دیوبند رائے می دا د تری شکونو دری یعنی د دې تری سیزونو
نه چې تاسو کوم مراد غلی چې په یو کې د قصد او مراد تاسو اختیار اخلي چې په یو کې قصد او علم دواړه وي یعنی اختیار او علم دواړه په بل کې علم وی قصد نه وي او په بل کې نه علم وی نه قصد جی دا کوم قسم کې چې تاسو اختیار منه یعنی په قصد سره تاسو تعبیر کو تر څه پدغه کې تاسو کسب د بنده منه کړم ایت صرفات ته بنو زمونږ په دې کې خبره وی جی یو یو خبر دغه صرف په دې باندې کوم زګونو کې چې به هم وی دغه صرف وضاحت غواړم مغالطات نه وي بچ تاسو دغه یعنی په دې کې تاسو مونږ ته مخکې مفتي صاحب حکیم صاحب چې کومه داوره لګلې و هغه ویل چې په کوم اختیاري دي غیر اختیاری دی پا غیر اختیاری کی قدرت خالقه دا اللہ وی او قدرت کاسبه دا بنده وی نو تاسو بدی کی ایسا خوبی خبر سر تاسو بدی کی قدرت کاسبه دا بنده من ای پا دی اختیاری کی یعنی پا کرامت کی کرامت تو امبل چیز دوی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا متکلمین یا امام دی رامیشی و تویل کیگی او یو کتابی اسرا غلی دی دی سڑی مال روڑ دی التمحید فی قوائد اوره کنه رو د متکلمین او امام دی رامیشی و تویل کیږي او د رامیشی اوس یو کتاب راغلی دی التمحید رامیشی په خپل پر سب قانونو بغیر دی خبره جواب مختصر را کیدل دی خبره کوم خبره ټیم زما د ما خبره کوم خبره کوم خبره کوم کنه اصل کی کده زما سره دا قدرت نه دی هغه خبره کوم دا شان لکه نه خبره کوم دا قدرت نه دی قدرت په دوه قسمې او دا اجهوری هم په شرح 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 دا دغه کې یا قید کې لیکلي قدرت نسبت په یا الله ته وي یا د قدرت نسبت په عبد ته وي چې کله د قدرت نسبت الله تعالی نو دا په معنا د ابدا سره په معنا د ایجاد سره او په معنا د خلق سره راځي او کله چې د قدرت نسبت عبد تر راغی نو دا په معنا د کسب سره راځي زمونږ را ادانه ده چې دا کرامت په اعتبار د خلق سره د عبادت په قدرت کې نه راغلي دي نه دا راي نه ده زمونږ را ادا د بادشاہ مالک ذات په اعتبار د خالقیت سره په اعتبار د مالکیت سره الله راغلي دي خو چې دا چې کوي په هغه وخت کې الله تعالی د یو نوع اختیار ورکی او دا کسبن اختیار یو کسبن اختیار د ماتوریدیانو او د اشاعرو په نسبت باندې په معنا د استطاعت سره دی چې آیا دا قبل الفعل دی که مقترن الفعل دی نو زمونږ را ادا ده چې دا قدرت او دا قصد او د اختیار په اعتبار د کسب سره راغلی دی نه په اعتبار د خلق سره راغلی دی زه به تا له د دې خبرو جوابات علي در کوم چې ته ما ته اوس خپله دعوه کې دی اورې کنه ما خبره به منې تاسو زما خبره ته به داسې چلو کې چې ته به اوس خپل جواب دعوه کې دی چې ته جواب دعوه کې دی په دې باندې به زه ستا بل تنقید نه منم علي به منم چې ته جواب دعوه کې دی زما در وړاندې کې دی چې زه په هغه تنقید شروع کړم تاسو چوپ شئ زه پیر صاحب اصل خبره دا ده چې دغلته مفتي صاحب حکیم صاحب هم ناشته دی ورشیدې پړاوي دیو ته پتر چې په داو کې ابهام وي جواب داو کلم نشي لیکل کې دی پیر صاحب زه صرف ما تاسو ته ویل زمو غلط دویم نمبر پیر صاحب ما تاسو نه تپوس وکړو چې تاسو کسب د بندل را د ولی لر په کې اختیار منی که نه منی قدرت کاسبه که تاسو منی دلته دغه مر الفاظو کې صرف ولی کې نوٹ په کرامت کې په اختیاری کې جی حواله خو مناظره کې پیش کو کر ان شاء الله جی اصل کې پیر صاحب کرامت کې اعتبار کسبن شتا جی دا ولی کې چې په اختیاری کې چې کم ته مونږ اختیاری وایو کم کرامت تا کسبن دي ٹھیک شو کسبن ولی کې چې دا ضروری ده کنه جی اصل کې په دغه مناظره کې به دا ثابت ده دا خو جی تاسو وضاحت خور دی و کوي کنه دا ولی کالې به مخ زم لاند خبره بس تاسو دا مکمل خو به او دا مکمل ده مکمل ده مکمل کور اوف دی پیر صاحب چې داوه صفه شوی نه ترغه وخت پورې جواب داوه نشي لیکل کېږي ما په سیده شریف دا رشیدی په لاره د دې مثال دا سړي چې تاسو زه ټیک شو جواب داوه ور کوم راکړه جواب داوه راکړه مالی کلی دې بس ما ته راکړه چې یو ګورم چې دا جواب داوه څنګه دا چې یو تفصیل ته زما دا ویل خیر دې بل ما زستا په کومه چې تخپل تلکی پیر صاحب ټیک